زمونږ د کلی او د کور څوک دی ستانه بغیر زمونږ نور څوک دی گریوان می پریده تا خبر آورا یه زور آورا ستا ده زور سوک دی کدرمونو سلامونو می درواخلی سلمان زاغری ما دیو بل ولاگ سرا پداغی کلی کیم کدرمونو پنن ولاگ کی در تا در داغی کلی در خایم پداغی کلی کی چکم من اڈا دا نپا من اڈا کی چکم دی دا من دلوب یو ګراوند دی چې پکې ټول مازیګر شاذلمی نوجوانان چې کم دینو لګیاي کرکټي فوټبال او د ژوند رنگینې چې کم دینو خپل ژوند کې پیدا کړی وي زمونږ د ډاګې د ولاګ د غړومبنې کلیپ د ډاګې د دغه خولي او د پرسکون ګراوند نه سٹارٹ کی گئی داغے نے بعد درتا دڈاگے مختلف قسمہ کلپونا بازارونا جماعتونا اجرے ترخائے ما چتا سو وطنوال ملگری او مسافر ملگری تینا پا شریکا خوندونا واخلے نو ڈاگے کلے در سرازے پزے درخائے دڈاگے کلی نہ خوندونا واخلے زمونگو ویڈیو در سر تراخر پورے ہو گورے تر اخره پوری ویڈیو خوخه کې لایک کې شیر کې او کمنټ کې چرته بزینم قدرمنو دا د ډاګې سره خوا کې چې کوم ګراوند دی د ډاګې په اډې سره خوا کې نو دا ډاګې چې کوم دی نو مین اډا دا مین اډا کې چې کوم دی نو مختلف قسمه مشهور دکانونه دي یا مختلف قسمه مشهور ځایونه دي مشهور چې کم دی نو مړونه دي هغه درته د کیمرې په شپ باندې درخایم دې ځای کې چې کم دی نو د ډاګې چې کوم هغه اډه ده خوا کې آی تھنک د چای دکان راته ښکاریږي دا د چای دکان دی ورسره خوا کې د روټو چې کم دی نو هغه تنور دی صحیح ده دا درته درخایم د یار د کلي د کوڅې مازیګر ما لیونی کی لیونی مازیگر دکا صاحب شاہ صابر سے دا غزل یو شیر میرا یاد شو ہر دیتا چی زم دا پختون ماحول ہر دیتا دا قدم دما نو داغی دے مازیگرونا داغی دے گدرونا داغی دے خوڑونا را لڈی رو دیتا مزارا کی نو زما دا فیسبوک پیج او د یوټیوب چینل مقصد صرف دغه دی چې تاسو ته پښتانه روایتونه وخیمه پښتانه کلی درته وخیمه تاریخي ځایونه تاریخي کلی درته در وخیم د کیمرې په شیشه باندې چې تاسو وطنوال ملګري او مسافر ملګري تینا بلها بلها خوندونه واخلئ دا یو ځل بیا تاسو ته دوفراوم چې مونږه د ډاګې په مین اډا چې کوم مین چوک ته پاګه کې ولاړ یو التم درتا د کلاړیانو د نوجوانانو د شازلمو چې کم ګراوند او هغه مم درته دروخایو نور قسمه چې کم کلیپونه دی غمبا درتم درخایو زه په زه کلیپونه اخلو چې کم کلیپم خوخیږي نه با د کیمرې په شیشه باندې کم نن را باندې کو قدرمنو کتونکو د ټاګې په دې مین چوک کې کوم یو دکان دی مختلف قسمه سامانونه پکې پراته دي هغې سره به خبرې اترې کو پخوانی دکان راته ښکاري دلته ماما چې کم دی نو وږي هم خرڅي د وګو به یو خپل دور و خلک په چې کم دی نو وږي به اغوستل اوس وږي هم خلک ډېر ناخلي لالا سلامونه درته وایم وعلیکم السلام یو عوام ده ظلم دی سیلې ده موسم خراب دی نو لږ غونده کې تکلیف بل درکو ډاګې کلی کې ولاړ یو نو د ډاګې څه خاصیت دی د ډاګې خلک څنګه دي
نو لندو ټکو کې کوم نه موږ سره خپل خبرې شریک کړي. الحمدلله ډیر شریفان او خلک دې لکه تیز وایي چې आवाज راځي. دا کې خلک دې زیات پېل کې خي خلک خلک دې او ډیر چې کوم دې نو من مدوسو او هر له خسره چې کوم دې خلک دا دکان سره دښمنۍ او غیره داسې نه خوښي. نه خوښي لکه مت خو فورا منه خلک دې امن غواړي. صحیح ده صحیح امن غواړي. نو پښتانه ټول چې دي دا امن خوښي امن خوښونکي دي او الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. ټول صرف داګه نه دا پښتون د پښتون چې کم دی آباد دی الله دې په امن کې ساتي. سره ته وایي د دکان سره خپل نه ښه انداز تاسو پکې کم اټه جوړې نه دا تاسو خپل نه خپل نه ښه څومره وخت چې کم نه دا کوي یعنی یو 20 سال کې شل کال. ښه قدر منو دا چې کم دن مونږ سره لاله خبرې وکړلې ډېر خپل خبرې وکړلې. نور کلیپونه چې کم مونږ ګورو وینو زمونږ خوښیږي نو د کیمرې په شیشه باندې وي را باندې کوو تاسو سره به چې کم دن شریک وو سر ته بځې نه مونږ سره اوس قدر منو امید دی چې د ډاګې دکا کولې فزاګانی او دا خولې کلیفونه به تاسو خوښي وي. دا غزه کې مالا سلمان ساغر لا او شیواز یوسف زل را کې جذب چرته چې خاد آباد بریالي وسه بلی الله مصفره په الله پاک.